أعوذ بالله من الشيطان الرجيم. بسم الله الرحمن الرحيم. ألم تر إلى الذي حاج إبراهيم في ربي. دا دلیل نقلی دی درې د الله په توحید باندې. ألم تر آیت نګوري یعنی ألم تعلم آیت ته پته نشته. إلى الذي کستا یعنی آیا تا ته په هغه کس باندې علم نشته حاج ابراهیم چې هغه بحث کو د ابراهیم علیه السلام سره فی ربی مبارک رب دغه کې ان آتاه الله الملک دلته کې با سره مقدر کا بان آتاه الله الملک په وجه ردی چې الله اغله بادشاہي ور کړی و نو غرور او تکبر پکې راغلی و دا و نمروز اذ قال ابراهيم کله چې ابراهيم عليه السلام ربي الذي رب زما هغه دی يحيي ويميت چې ژوندۍ کول کوي او مړ کول کوي نه ژوندم انسان ته ور کوي مرګم الله راولي قال نو وی ورته انا احيي ويميت زوم ژوندۍ کول کوم او مړ کول کوم قال ابراهيم نو ابراهيم عليه السلام فإن الله بشک الله تعالی اتي بالشمس راخی جی نور لر من المشرق د مشرقنا فات بها نو تیرا او خی جوا من المغرب د مغربنا ابو هت الذی کفر نو حیران ش هغه کس کفر چې کفر کړو والله لا يهدي القوم الظالمين الله هدایت نه کوي قوم ظالمانو لکه دته نمرود په الله هدایت نه کو په کفر باندې مرش او کلذي مر على قريه دا او د پاره تنویع دی او کاف د پاره د مثال دی دغه د عزیر علیہ السلام واقع ته اشاره ده او کلذي یا هغه کس مر على قريه یعنی الم تر الى الذي مر على قريه آیات کتلی دی هغه کستا مر علی قريه جاغا داغت تیری دل شو گذر وشو علی قريه په یو کلی باندې وهي خاويه او دارا غرزیدل وعلى عروشها په چتون خپل باندې قال نووي عزير عليه السلام ان يحيي سرنګ براج وندي کوي هذه الله دا کلی الله تعالی یعنی دا د کلی خلق الله تعالی بعد موت پس د مرګ دی اهل دی کلینا فاماته الله 100 عام فاماته الله نو وفات راوست په باندې الله جل جلاله 100 عام سلکاله یعنی باقی پاتک الله جل جلاله دلرا وفات کړي شوی سلکاله قال ثم بعثه نبيا راجوان دیک الله جل جلاله دلرا قال كم لبست نو الله وتو فرمایل سمره وخت تیر ک یعنی په دې حال کې قال لبست يوما نو دور تو ما وخت تیر ک يوما او بعد يوم يورز یا بعدی صدر وذي قال الله وتو فرمایل بل لبست 100 عام بل کتاب تیر کل سل کالا فانظر الى طعامك نو وګورا خپل طعام تا دا انظروا او سو وشرابک او هغه د سکلو سیس خپلتا یعنی اوبو انظر د خوراک او د سکلو د پاره اوبو نه دا خو زر خرابي خدا ترغه پوری چې کوم نه سل کال چې کوم نه اس چې کوم نه ګرمه نه سړده نه ابو هوا دینو خراب کړي لم يتصنع چې نو بدبوې شوی ورذر الى حمارک او وګورا هغه سوارلای د خر خپلتا دا د خر سورلی یا په خربانه سورلی دا چې کوم دینو اظهار د عجز دی چې کوم کس په سورلی کوي نو هغه د عجز اظهار کوي نو هغه هر چې کوم دینو اخو مرشیو او د نور چې کوم دی دا هغه اډو کې دا تک سپین کړیو نو دې ته وګوره وخت دې دوړې دلې وي وخت ختم شیو او هغه اډو کې دا څه پراتو
نور وهړي ولنجعلك آیة للناس اور دې لپاره چې موږ ګرځو تعالی را اغه نخه د قدرت زما د پاره د خلکو ونظر وګوره ال العظام اډوګو ته کیف ننشزها چې څنګه را پورته کوم دې لرا ثم نكسوها لحما بیا ورا غستو دې ته لحما غوخه فلما تبين له هر کله چې واضح شوا ښکار شوا له دې پیغمبر عزیر علیہ السلام ته قال اعلم ويلد اعلم پوشما ان الله جل بشک الله تعالی علی کل شیء قدیر په هر یو چیز باندې قدرت لرونکی دی و اس قال ابراهیم دا دریم دلیل نقلی او کله چې وی ابراهیم علیه السلام ربي اذا ما ربا ارینی ما ته اوخیا کیف تحل الموتى سرنګ ژوند کی ته مولرا قال اولم تؤمن الله جل جلاله ورته فرمایي آیت دا یقین نه لري تدا عقیده نه لري قال بلا نو ابراهیم علیه السلام بلا ولنا ولكن ليطمئن قلبي لیکن د دې لپاره چې مطمئن شي زړه زما قال نو الله ورته فرمایل فخذ اربعه نو اني ستصلور من الطير د مارغانونا کم ترا چرګ او کارغه او طاووس فصرهن الیک نو ته عادت کدی لرا د خپل ځان سره او بیا یې ذبح کړه نو بعد دا چې ذبح یې کړه نو بیا یې مایده که چکنی یې کړه ټول ګډ وډ کړه سرونه یې د خپل ځان سره پرېږده ثم اجعل انو بیا ته کېږده علی کل جبل په هر یو غر باندې منهن د دوی نه د دې مارغانو نه جزءا صحیحه نو دا غرونه څلور غرونه او د یو یو په سر باندې لګ لګ کېده او دا سرونه د دې څلور واړو د ځان سره ونیسه ثم ادعوهن بیا راو بلاغي لره ورته وایي چې راځئ په اذن د الله نو یأتینک السعیا نو راځي به تا ته په منډه باندې وعلم پویشه یعنی په تلوار سره به راځي راوابلو دي سرونه به ورپورې رالو دي به او بیا به یو یو مرغۍ چې کوم دی تا په لاس کې سرونه نیولي دي نو هغې سره به ټچ کېږي ژوندي کېږي دا د الله جل جلاله قدرت دی نو بس داسې وکړه انو الله به دا شان مړي را ژوندي کوي وعلم پوه شه ان الله چې بېشکه الله تعالی عزیز الحکیم زورور دی پوه دی